تاسو دا پیج چې ګوره سیم په نوم باندې دی سپورټ ایجوکیشن مومنټ د دې پیج جوړولو مقصد دا و چې لکه مونږ هر یو تن ځان انډیویجوال د ایجوکیشن د پروموشن لپاره سپورټ کوو خو مونږ یې وای ناټ چې مونږ کلکټیولی چې هغه زموږ څومره ملګري دي هغه په ټول اکراس ته کې بي اکراس ته پاکستان په هر ځای کې دي چې مونږ په کم ځای کې داسې سټوډنټ ګور چې هغه ولنریبل دي او په هغه ټیلنټ دی نو مونږ په کار چې هغه سپورټ کوو نو مونږ یو څو ملګري راغول شو د مختلف ډسټرکس نه مختلف سیکټر سره داغو تعلق دی نو مونږ دا پیج ډیولپ کوو د سیم په نوم مونږ دې لور کوو چې هغه خلک چې هغه په ایجوکیشن کې کنټریبیوشن غواړي او هغه مطلب چې هغه سټوډنټس سپورټ کول غواړي چې کم هغه د دې ملک مستقبل دی او چې هغه ته مونږ مطلب دی چې لکه خپل هیلپ ورکړو نو په دې دوران کې لکه دا اکټیویټیز برازي دا روانې خو یو داسې یو واقعه روانه زنګ په دې ملک چې هغه د های کورټ نه مطلب داری چې هغه اوس اپروول دا غیر راغی په هغې کې یو څلور پنځه شکونه دي چې هغه ریګارډنګ د پرایویټ سکولز دي نو په هغې کې د پرایویټ سکولز متعلق داری چې کم د فی حواله سره د ایډمیشن حواله سره په هغې کې کم ایرریګولریټیز دي ځینې سکولونو ډېر های فی لیول دی ځینو ډېر کم دی نو چې کم ډېر های لیول دی نو هغه په بینیفیټ کې روان دي او هغه اوکے دیٹ از اوکے خو مته چې لکه دا اوس کم پیرنٹس دي کم پیرنٹس انوالو دي چې هغه هغه سکولز ته پیمنٹ کوي آیا دې سکولز دغه پیرنٹس انوالو کړي دي چې هر ستاسو سورس آف انکم څومره دی کې یو سړی هغه جاګیردار دی نو هغه 3000 فیس ورکوي او کې یو سړی لیبر دی هغه 3000 فیس ورکوي نو دې دیتا نه انصاف وایي او بل طرف ته داسې سکولونه دي چې هغه مطلب چې لکه ټیک ټاک دا اوس ټیچر شته بهترین بلډنګ شته خو هغه د ماشومانو 300 چارج کوي په دغه ځای کې د سکول اونر ډسټرب دي په یو ځای کې د سکول اونر چې دي هغه کامیاب دي خو موږ که وګورو دا کم چې اوس د پین والا سبا د پین دا کم دغه احتجاجي مظاهره چې روانه ده دغه خپل کنسرن مې لکه دغه موږ مخالفت نه کوو خو زه حیران شوم په دې د مخکې ما درې څلور سکول وزټس کړ دا غو د منیجمنت سره زه ملاو شوم او د هر سکول منیجمنت ماته ډیفرنٹ وی چیرې زنګ باندې مطلب دا لري چې لکه ټیچر لبه 20000 سالری ور کوي زنګ باندې مطلب چا یو خبره چا بل خبر کده هر یو په خبره کې ډیفرنس وو خو زه د تاسو په دغه سره په تعاون سره او په سپورټ سره زدا خبره مته چې لکه پروموټ کول غواړم چې آیا اصل کې په اکچوال ګراوند باندې دي مونږ چې دا هي کول کم صدور پنځو شکونه راغلي دي کم پیچ فارم کې راغلي دا کم افیشل چې ساين کړی دي په یوه کې پنځه خبرې دي په یوه کې د ټیچر سالري نشته دا سی اس دا سی خبره نشته چې هغه د سکول وایلیشن دی که فرض کا و چې ایم یو ول مانیټر کوي دټس اوکے ته د پرایویټ سکول سیستم ټیک دی دوه ایم یو نه ولې یریږي فرض کا زم چیرې په زړه ترانسپیرنٹ یم زما هر څه برابر دي که فرض کا یو کس زما دا خیر د پاره زما د ماشوم د خیر د پاره زما مانیټر لري نو زه ول سپورټ کوم نه نو موږ دا وایو چې لکه څومره پیرنټس اکراس د دی پروونس دی اکراس د مختلف ډیفرنٹ ډیسټریکټس دی هغه موږ انټرویو کړی دی هغه خپل رائے د دې حواله سرور کړی دی لکه فرض کوم موږ وګورو په کې کې د پن انډر ګراوند د انډر چي تقریبا 30000 یا 40000 سکول دی او چې پیرنټس دي دا وو په کروڑ کې دغه دی خو پن والا دی ار یونټي دی ار ان یونټي هغه متحد دی هغه یونټ دی په یونټ فارم کې دی خو موږ سکیټر یو نو موږ د های کورټ کم د ډیسیژن دی پرسنلی زدا سپورټ کوم چې یا دوی د کینی د پرایویټ سکول سره په کم ځای کې پرایویټ سکول ته امبیګویټی ښکاري دا غو وایلیشن کیږي نو دا آی کوډ ته ریوایز کی خو چې په کم ځای کې د ماشوم او د پیرنټ د سپورټ لپاره خبره نه پندې هغه ریجکټ نه کی بلکې هغه دا ویلکم کی نو ګرانو ملګرو کتون کې تاسو دا ویډیوز وګورئ ان شاء الله تعالی د مختلف پیرنټس د مختلف لیول خلک ته هغه دا ورکړي دي تاسو د دوه په سپورټ کې بخپله خبره کوي تاسو په هر ځای کې اې کاوه بچار صد کې اې په سواد کې اې په دیر اپر کې لور کې چترال کې کنه نو د خپل لیول باندې داسې ویډیو تاسو په خپل کې سن کمیونټي کې هغه تاسو جاری کړي چې های کورټ مطلب دی چې هغه ته کم سټانس اغستې دي فار د سپورټ اف د پیرنټس فار د ریګولټیز اف د پرایویټ سیکټرز د پرایویټ سکولز د کنټرول لپاره چې هغه کم سټپ وي شوډ سپورټ دیت او موږ دا وایو چې د پرایویټ سکول کم سپورټ دی د کمیونټي څنګه ملک انډر ډیولپ کنټریز دی ډیولپینګ کنټریز دی اگر روان دی پروموشن کوي د پرایویټ سکول نه د دې ملک کامیابی ناممکنه د ایجوکیشن پرایویټ سکول به موږ سپورټ کوو خو په یو د دایره کې درنه که فرض کړه ما په دې خبرو چاته تکلیف رسیدلی یا چاته داسې د لزارې سره دغه په لساري کومه ځنګ مخته صرف دادی ټو پروموټ ایجوکیشن او ایجوکیټ ایوری چایلډ اف د سوسایټي او پاکستان موږ په تعلیم کې مخکې غواړو پدې کې ګورنمنت پرایویټ دواړه مت چې د دې نه بغیر انوایرنمنت امپاسیبل لا او های کورټ ثانک یو فار یور ګریټ اینڈ پاورفل ډیسیژن او یو اخر نه خبر زکوما چې کم پرایویټ سکول کې کم ټیچرز دي اکراس د کی پی
هغه په یو نه دی دوه نه دی په لکونه کې دي د هغو فیوچر په تریټ باندې دی او های کورټ زم چې کم از کم د دوی د فیوچر نو سکیور کی او که فرض کړه پرایویټ سکول دا ټیچرز نشي سپورټ کولی نو دوی لپاره داسې سټیپنډ پکار دی چې سکول سره دوی سپورټ کی چې یو ټیچر دی چې دا ایم ایس سی دی بی اے دی بی ایس سی دی چې کم از کم دا اوس سیلری د 15 نو ول 20,000 پوری کو د سکول سورس یا انکم هغه مطلب کم دی هغه د 8,000 پوری سپورټ کولی شي نو باقي دی ګورنمنت سپورټ کوي. ټانکیو والسلام.